دا چاته به چې چا د مخکې تګ لارې ښودلې هغوی را پاسېدلي اوس هغو ته لارې نیسي. خوږو مینوالو، امداد خلیل یم. په دغه نننۍ خپرونه کې ناست یم د یو ځوان زلمي شاعر ښاغلي اختر حسین ننګیال صاحب سره. اختر حسین ننګیال د پېښور پلوسی کلي اوسېدونکی دی. تر دې وخته یې 2 کتابونه چاپ دي. نوې شعري مجموعه هغوی سره د چا سترګو کې ژړا لیدلی نشم په نوم چاپ ته تیاره پرته ده. غوښتل مو چې تاسو سره د هغوی ملاقات هم وکړو او د هغوی نه ښکلي ښکلي شعرونه هم وورو. ننګیال صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام. امداد خلیل صاحب، اول خو زه ستاسو ډېره مننه کوم چې تاسو دلته تشریف راوړو. مینوالو دپاره ډېره زیاته مینه. زه ډېر ورکوټی وم چې ما به شعر لیکلو او د هغې نه مخکې داسې هغه وخت کې خو ما کتاب نشو لوستی نو ما به موسیقۍ کې کلامونه اورېدل. ښه کلامونه به مې اورېدل او د ښو استادانو په موسیقۍ کې به مې اورېدل. نو د هغې نه پس بیا ما خپله داسې یو هڅه شروع کړه چې خپل څه شعرونه مې ولیکل. د ما په ابتدایي دور کې چې ما په دغه وخت کې تقریبا 8 یا 12 غزلې لیکلې وي. نو دا غزلې چې ما ولیکلې بیا دا ما غوښتل چې د کوم استاد سړي در نظر یې تېرې کړم. بیا د هغې نه پس دا ردیف او قافیه او بحر په دې باندې آصف خلیل پوه کړی وم. دا راته هغه ښوولي و اجمل منصور. ډېر ښه شاعر و، زما ډېر ښه ملګری و، د دوی ملګری مې و. بیا هغې سره ملاقات وشو. نو هغې سره زه لومبۍ ساوو مرکې ته لاړم. په هغې کې زما خوش نصیبي دا وه چې هلته کې کلندر صاحب و، اکرام الله ګران صاحب و، غازي سیال صاحب و، حنیف خلیل صاحب و، دغسې اظهار الله اظهار صاحب و. نو دې خلکو سره زما ناسته مو شوه. مشتاق مجروح یوسفزی و، پروفیسر اسیر منګل صاحب او ډېر ملګري و په هغه دور کې. ډېر نومونه به ما نه هېرېږي. ما هم دغسې غوښتل چې څوک شاعران ملګرو سره ناسته پاسته وشي. نو بس ما ته دغه یو پلیټفارم راته میلاو شو. بیا دغه ډېره ورو ورو وسیع کېده او دغه سلسله تر دغه وخته پورې دوامداره او دوام لري. مینوال به پته مو وي چې تاسو نه خواږه خواږه شعرونه ووري، نو یو کلام را سره شریک کړئ. دروغ نه دي په رښتیا لیدلی نشم. دروغ نه دي په رښتیا لیدلی نشم. د چا سترګو کې جړا لیدلی نشم. ډېر ښه. غم د خپلې بربادۍ را سره نشته. غم د خپلې بربادۍ را سره نشته. غم د خپلې بربادۍ را سره نشته. تا نیمګړی نیمه خوا لیدلی نشم. ډېر ښه. دا څه ژوند دی چې ته ما لیدلی نشي. دا څه ژوند دی چې ته ما لیدلی نشي. دا څه ژوند دی چې ته ما لیدلی نشي. دا څه ژوند دی چې زه تا لیدلی نشم. ډېر ښکلی. دا څه ژوند دی چې ته ما لیدلی نشي. دا څه ژوند دی چې زه تا لیدلی نشم. او په دې چم په دې کوڅو کې مې نور څه دي. په دې چم په دې کوڅو کې مې نور څه دي. په دې کوڅو کې مې نور څه دي چې 2 سترګې د اشنا لیدلی نشم. ډېر ښکلی. داسې یم د ګېډې غم په مخه کړی. داسې یم د ګېډې غم په مخه کړی، خپل بچي هم په رڼا لیدلی نشم. بیا ووایي دا شعر. ډېره مننه. داسې یم د ګېډې غم په مخه کړی، خپل بچي هم په رڼا لیدلی نشم. او په یو ځای کې پرې خوشحاله یم بې حده. په یو ځای کې پرې خوشحاله یم. په یو ځای کې پرې خوشحاله یم بې حده، خو په بل ځای کې خندا لیدلی نشم. او ستا راتلو ته به اختر ووایم مرګه. ستا راتلو ته به اختر ووایم مرګه. ستا راتلو ته به اختر ووایم مرګه، خو د خپل ارمان قضا لیدلی نشم. ډېر ښکلی. ښه نو وایه څه به روغ شمه ننګیاله. ښه نو وایه څه به روغ شمه ننګیاله. ښه نو وایه څه به روغ شمه ننګیاله، په کلونو مسیحا لیدلی نشم. ډېر ښکلی. ډېره مننه. ډېر ښکلی. غواړو چې یو غزل را سره بل هم شریک کړي. بل به داسې کوشش وکړم چې د لنډ بهر غزل بل ووایو. جي ارشاد فنبو کې که نه چې زړه پدارو او پدار دی. زړه پدارو او پدار دی. ناقرارو ناقرار دی. زړه پدارو او پدار دی. زړه پدارو او پدار دی. ناقرارو دی. او ستا مین د خوشحالونه. ستا مین د خوشحالونه چې ویزارو نو ویزار دی. ډېر ښکلی. ډېر ښکلی. ستا مین د خوشحالونه چې ویزارو نو ویزار دی. او ژوند مې څه و ژوند مې څه دی. ژوند مې څه دی. انتظار دی. ډېر ښکلی. او یار د مینې په لار نشو. یار د مینې په لار نشو چې بې لارو نو بې لار دی. او د وطن ولس مې خدایه
د وطن ولس می خدایا د وطن ولس می خدایا خو اروزارو واه دا خو بیا وایي جی ډیره مننه د وطن ولس می خدایا ولس می خدایا خو اروزار دی او مقتدا چې ستا اختر ننګیال پمینا ستا اختر ننګیال پمینا ګناګار دی ډیر ښکلی ډیر ښه ننګیال صاحب دا اختر حسین ننګیال چې تاسو ترېنه ښکلي شعرونه هم واورېده د هغوی سره ښکلې خبرې هم وشوې په یوه بله خپرونه کې به د یو نوي شاعر سره په یو نوي ځای کې بیا ستاسو په خدمت کې حاضرېږو په دغه شعر خپل پروګرام راټولومه نورې واړه تکیې تار په تار خورې شوې د خوشحال خټک تکیه په یوه خدای ده ډېر د الله پامان